قطر په افغانستان کې له تیرې یوې لسیزې را په دې خوا په مرکز او ولایتونو کې د کرنې، روغتیا، مالدارۍ او پوهنې په برخه کې بېلابېلې پروژې پلي کړي چې اوس یې د بېوزله او شهیدانو کورنیو لپاره د سرپنا د جوړولو په خاطر په کابل کې د ښارګوټي جوړولو عملي چارې پیل کړې. دغه ښارګوټی په اتو بلاکونو کې 168 اپارتمانونو تر څنګ خونیز مراکز، وړکتون، لوبغاړی او سوداګریز مراکزو درلودونکی دی چې د 110 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت سره به د راتلونکي میلادي کال تر پایه ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. موږ له افغانستان سره پخوا هم همکاري درلوده، اوس هم غواړو په افغانستان کې په عمل منفعه او اقتصادي پروژو کې خپله همکاري ولرو. دغه ښارګوټی په معیاري ډول سره ډیزاین شوی چې په معیاري ډول به یې پروژه پلی شي. په دې کې مسجد، لوبغاړی، سوداګریز مراکز، د اوسېدو کورونه او شنې سیمې په نظر کې نیول شوي دي. د افغانستان د ښار جوړونې او ځمکو وزیر محمود کرزي هم د قطریانو د ښارګوټي د عملي کار د پیل د هرکلي تر څنګ دغه پروژه د افغانستان حکومت لپاره خورا مهمه بولي او زیاتوي چې د پروژې د پلي کېدو لپاره به له الغرافي خیریه بنسټ سره له نږدې همکاري جاري ساتي. دا لو خبر ده. د افغانستان د حکومت پالیسي هم دا ده چې پر مځکو باندې پیسې جوړې نه کړي، مگر پر مځکو سرمایه گذاری را جذب کړي. نه تنها که اسکان معیاری به شهروندان ما مساعد می سازه، بلکه به هزاران نفر زمینی کار مساعد می سازه. د ساختمانی شرکتونو د ټولنې مسؤلین هم وایي چې د داسې پروژو پلي کول کولی شي هیواد کې د ساختمانی سکتور لپاره د ودې زمینه برابره کړي. فالس شدن این میدان هوایی میتونه سهم بسیار خوبی را در توسعه اقتصادی و توسعه مبادلات تجاری ما با کشورهای مختلف و خصوص کشورهای حوزه خلیج داشته باشه. د یادونه ورده چې د دغه کورونو د ویش لړۍ به د قطر هیواد او د افغانستان د حکومت یو ځانګړي پروسیجر لاري ترسره او په اړو کورنیو به وویشل شي.